الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته أجمعين گران دوستانو پروگرام کی تاسو ته هر کله وایو ستړي مشي وایو الله کریم خالق کائنات رب ذوالجلال زموږ استاسو همیشه د پاره دالی دل دا اور دل دا ویل په خپل عظیم بارگاه کې قبول مقبول او منظور فرمای دوستانو څنګه تاسو ته پته ده زمونږ نننۍ ورځ باندې په یو خاص موضوع باندې خبرې اترې کیږي لګیا وي اور په دې پروگرام کې په بعضی هغه موضوعاتو باندې په هغه ټاپکس باندې خبرې کیږي چې کم مونږه فی الحال د وخت ضرورت هم ګڼو او ورسره ورسره زمونږ ته د هغې ظاهري شری نقطې نظر باندې هم د هغې ضرورت وي او یا څه بعضې هغې موضوعاتو باندې خبرې اترې کیږي چې کم د ستاسو نه مونږ ته معلومه کړی شي او په هغې باندې د خبرو کولو حکم مونږ ته ملاو شي دوستانو که چیرې تاسو په تیر پروګرامونو کې کتلی وي نو مونږه پروګرام کړی و د اتباع رسول په حواله سره چې نن سبا چې کم زمونږ ژوند دی نو هغه تقریبا د حضور مبارک د سنتو نه او د پیروي نه عاری دی که د ژوند هر قدم واخلو نو تقریبا مونږه بعضې د بل چا نه متاثر یو او زمونږ خادی او غم او خوشحالي او د ژوند د تیریدو چې کم اسلوب دی او کم ترتیب دی یا د بل چا نه متاثر یو مغربي دنیا نه او مونږ هغه شان دی خپل غم او خادی تیرو او یا مونږ بذات خود په خپله باندې چې سره ته ښه ولیدی شي نو مونږ همغه شان دی د ژوند د تیریدو کوشش کوو بس که زړه منی هم خپل ژوند تیرو د زړه د منلو مطابق او یا مونږ ته څه داسې مغربي دنیا نه کم رسومات پاتې شوي یا د هندو مذهب نه مونږ ته کم رسومات پاتې شوي نو مونږه په خپلو غم و خادو کې تقریبا مونږ همغه فالو کوو او کچره مونږه په حقیقت کې قرآن کریم باندې نظر واچو نو قرآن کریم فرقان حمید مونږ ته چې کم د تعلیمات و حکم فرمایي نو هغه واضح ده هغه کې ذره برابر شک و شبهه نشته چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه قرآن کریم واضحه کړې ده چې کچرې تاسو الله پاک باندې او پر رسول پاک او ورځ آخره باندې ایمان ساتئ الله فرمایي الله باندې او ورځ آخره باندې تاسو ایمان ساتئ نو تاسو د پاره د خپل نبی او خپل عظیم الشان نبی په زندګۍ کې تاسو د پاره یو بهترینه نمونه پرته ده نو بهرحال مونږ په تیر پروګرام کې په عمدې باندې خبرې ترې کړې وې او مونږ یو بل اړخ باندې مونږ وضاحت کړی و چې حضور مبارک سره مونږ یو روحاني رشته ده مونږ د حضور مبارک الحمدلله امتیان یو نو مونږ به د حضور مبارک سره د اتباع او د تابعداري رشته هم وي او د حضور مبارک سره به د محبت رشته هم وي نو محبت رشته چونکه د ذات اقدس سره راضي د صورت سره راضي او د اطاعت رشته دا د اتباع سره راضي او د سیرت سره راضي نو لحاظ مونږ له دواړه رشته قائمول پکار دی او بیا ما په دې زمن کې یو بل خبره طرف تم په تیر پروګرام کې اشاره کړې وه که چاته یاد وي چې په دې دور کې هم صدا سي تصورات والا حاملین د دې فکر او سوچ والا خلک هم شته چې هغوی د حضور مبارک اتباع یو قسمه دا وایي چې د حضور اتباع او سنتو ته ضرورت نشته دی او نه د حضور مبارک محبت ته ضرورت شته دی بلکې که اتباع پکار ده هم د الله پاک پکار ده او دارنګې که محبت ته هم د الله پاک سره هغه یو ځان له اړه خو په هغې باندې ما یو دوه درې خبرې صرف د اصلاح دپاره نه په چا باندې تنقید دپاره او نه د تنقید دپاره ټیم شته او نه د تنقید دپاره مونږ سره څه جملې شته او نه الفاظ شته چې د چا په تنقید باندې مونږ استعمال کړو ځکه چې نن سبا د باطل تنقید هم هغه ته یو باطل ته یو وده ورکوي نو دې د وجې نه هغې خبرو ته ضرورت نشته خو چونکې لازمه خبره مونږ سوشل میډیا استعمالو نو مونږ له ډېر زیات ویښ پاتې کیدل پکار دی چې کم
پلاننګ روان دی، کم په عالمي دنیا سوشل میډیا په ذریعه باندې، کم د انسانانو او خاص کر د مسلمانانو د کم د گمراهي لارې کولاویږي لګیا دي او کولاو شوی دی، په دې باندې زمونږه ینګ جنریشن په پټو سترګو باندې روان دی. تیره ورځ باندې ما سره پروډیوسچون کې پروګرام کې خبره وشوه، تیره ورځ باندې غالبا د پیر ورځ باندې د سنت مبارکه چا پوښتنه کړې وا چې کوم سنت دا کول کومې طریقې باندې کول پکار دي، داسې قسمه سوال شوی و. نو بیا پروډیوسر صاحب پروګرام نه بعد ما ته دا خبره وکړه چې مفتی صاحب تاسو ته به لا علم وي یا به نه وي، نن سبا ډېر خلک چې مونځ کې چې کوم سنت دی، ماسپښین نه مخکې څلور رکعت او وروستو دوه رکعت او سحر دوه رکعت سنت دی، او دارنګ ماښام مونځ نه بعد دوه رکعت، ماخوستن مونځ نه بعد دوه رکعت. خلک پروډیوسر صاحب دا خبره کوله چې اون ینګ جنریشن اول خو مونځ طرف ته متوجه نه دی، او که بیا متوجه هم دی خلک نو سنتو لډې زیات اهمیت نه ورکوي. حالانکه دوستانو مونږ د پاره حضور مبارک زندگی دا یو کامل نمونه ده، یو کامل طریقه حضور مبارک مونږ ته په ژوند کې خوده ده او مونږ ته پرې خوده ده. داسې کم سیز بوي چې پاغه کې د حضور مبارک مونږ ته تعلیمات نه موجود، نو بیا ولې کچری مونږه غم خادشي هغه د ولې مونږه مغربي طرز باندې مونږه وکو؟ آیا مغربي طرز کې څه کامیابی شته؟ نه، هغه کې 100% ناکامي پرته ده. ها چې کوم رسومات د شرع خلاف نه دي پاغه کې اسلام گنجائش پیدا کړي، دام نه چې مونږه تنگ نظری راولو او یا مونږه دا وایو چې خپل خوشاله اظهار نه دي کول پکار یا ژوند د خپل خوخه مطابق نه دي تیرول پکار، نه نه، اسلام ډیر واضح دین دی. اسلام ډیر د حضور مبارک کوم تعلیمات دی، هغه ډیر ښکاره دی، پاغي کې څه خبره نشته. انسان د خوشحالی مو کې، انسان د خپل ژوندم تیر کې، انسان د خپل کپڑے مو واچي، خ خوراک ته مو کې، خ لباس ته مو استعمال کې، خ کور، خ گاډه، د هر یو شی اسلام کې گنجائش تا. خو هغه رسومات چې کوم کې د اسلام سره ټوکراو خوري، د قران او حديث مبارکه سره ټوکراو خوري، نو بیا هغه رسومات بیا موږ د پاره ممنوع دي، او اسلام چې کوم حد بندي کړي دا کوم دایره راخکې دا پاغي کې بیا کا داغي نه حد پوتو کې کاغه خوشاله طرز دی او کاغه د غم طرز دی، هغه اسلام بیا منې کړي دي. نو غرض مداو دوستانو چې مونږه د حضور مبارک زندگی کامل زندگی دا، ما غالبا چې تیر پروگرام کې دا خبره کړې و چې اواز مونږ دا نه وایو چې زمونږ حضور مبارک زندگی دا کامل زندگی دا، بلکې قران کریم دا سه حقایق فرمایلی دي. قران کریم او حدیث مبارک او دا سه د زندگی د تیرولو دا سه حقیقتونو نه پرده اوچته کړی دا، او دا سه طرز باندې د زندگی ترتیب برابر کړی دی چې کچره مسواک وګوره، اوس به ساينسدانان په دې باندې تحقیق کوي، که سهار کې وخت را اوچته دلو وګوره ساينسدانان په دې باندې تحقیق کړی دی، که ماخام د روټه په وخت باندې خړلو خبر راشي ساينسدانان په دې باندې تحقیق کړی دی. غرض دا چې کچری مونږه د حضور مبارک تعلیمات وګورو، نو حضور مبارک نن 1400 کال مخکې فرمایلی دی، خو لیکن چې په هغه تعلیمات باندې تحقیقات وشي او ریسرچ وشي په دې باندې، او خلکو په ریسرچ کړی دی، نو وروستو خلکو ته پته لګېدلې ده چې د حضور مبارک په پیروي کې، که د حضور مبارک د خوراک انداز دی، که د حضور مبارک د اوده کېدو انداز دی، که د حضور مبارک د خرید و فروخت طریقې کار دی، که د حضور مبارک معاملاتو کم اصول دي، که هغه د حضور د معاشیاتو کم اصولی خودی دي، کم حضور طبیب او کم میډیکل حضور مبارک سره تعلیمات پر خودی دي، هغه باندې وروستو ریسرچ شوی دی، او چې چا هم ریسرچ کړی دی هغوی ته پته ده چې هغوی په دې باندې حق ته رسیدلی دي چې حضور مبارک چې څه فرمایلی دي دا بالکل د انسان او د انسانیت ښېګڼه ده پکې. او زه هر کله د یو مثال عرض کول غواړم چې کچرې زموږ د اسلام مزاج نه څوک باخبره شي، نو انسان دا د انسان د پاره چې کوم فطري دین دی، د انسان د فطرت سره، د طبیعت سره، د مزاج سره چې کوم جوړ دین دی، هغه دین اسلام دی. کاغه د نکاح معاملات دي، کاغه د غم معاملات دي،
که هغه د انسان د روزمره زندگی د تیر دو طریقه کار دی، که هغه د کاروباری معاملات دی، هغه ټول اسلام داسې طرز باندې موږ ته ښودلی دی چې دا انسان د فطرت سره د هغې کامل جوړ او ربط دی. او چې کم انسان کم قوانین جوړ کړي دي او کم اصول جوړ کړي دي، نو هغې کې د انسان د بعضې اوقات به د بعض انسانانو د مزاج برابر به وي، خو د بلې علاقې د مزاج برابر نه وي، د بل د وطن د مزاج برابر نه وي، د بل علاقې د وطن د اصولو برابر، د بل علاقې اصول برابر نه وي. خو لیکن اسلام واحد داسې دین دی، د حضور واحد داسې تعلیمات دي چې د هرې زمانې، د هرې علاقې، د هر رنگ والا، د هر نسل والا، د هر نسب والا، او په ځمکه باندې چې چرته انسان اوسیږي، اسلام تعلیمات د هر چا د پاره فټ او برابر راځي. او اوسه پورې په ګرنټۍ باندې اسلام دا وایي، اوسه پورې د داسې څوک تعلیمات ته حضور وښایي چې هغې کې داسې څه کمزوري موجوده وي چې په هغې په بنیاد باندې څه بعضې انسانانو ته د هغې خیر او فایده او د ژوند د تیرېدو ترتیب او فټ برابر راځي او د بعضو د پاره برابر نه راځي. حضور مبارک هر یو ادا کې انسانیت ته پاره خیر پکې پروت دی. او لکه څنګه به تیر وخت به کیږي څه وخت چې کله د ابو جهل د سوري د فرعون په باډي باندې، لاش باندې، او په هغې باندې چې کله تحقیق کېدو، نو قرآن کریم خو دا ذکر کړی ده چې دا په غرق شوی دی، په اوبو کې غرق شوی. قرآن کریم د اولنۍ سپاره کې هم ذکر راغلی، مختلفو صورتونو کې د فرعون د هلاکت او د ذکر او د تباہی راغلی دی. نو چې کله هغه سائنسدانانو په دې باندې یو قسمه تحقیقات وکړل، نو هغوی د فرعون چونکې اوبو کې غرق شوی او د هغې آل فرعون قوم هم په اوبو کې غرق شوی، او چې کله بیا تحقیقات کېدل، نو لازمه خبره ده په اوبو په سمندر کې هغې مالګې چې کم تروشوالی وي او مالګه پکې پرته وي، نو د هغوی بدنونه چونکې په اوبو کې غرق شوي وو، چې کله غیر مسلمه سائنسدانانو څه مخکې د رپورټ مطابق کله چې وکتل، نو هغوی ته دا پته ولګېده چې واقعي د فرعون په باډي کې څه داسې د اوبو کې چې کم تروشوالی او مالګه وي، د هغې اثرات د فرعون په باډي کې، د هغې په لاش کې پراته وو، هغه اثرات موجود وو. غیر مسلمه سائنسدان چې کله دا خبره، دا تحقیق او ریسرچ وشو، نو واقعي د دا وي چې دا قرآن کریم 1400 سال وړاندې د دې باډي باره کې ویلي وو چې دا فرعون دی، دا په اوبو کې غرق شوی، دا په دې طریقې تباه شوی. او یو هیسټري قرآن کریم کې ذکر ده، نو هغوی وي چې واقعي چې کم 1400 سال وړاندې د چا باره کې کومه خبره کړې ده، هغه 100% درست ده، هغه بیا مسلمان شو. نو غرض مدا دوستانو چې ما مقصد په دغه ابتدایي خبرو اترو کې زما پیغام هم دا و چې قرآن کریم دا د انسان او د احادیث مبارکه او د حضور اتباع دا د انسان سره، د انسان فطرت سره جوړ ساتي. او سچې قرآن او حدیث او د حضور اتباع کې پراته دي، دا د انسان د سوچ سره، د انسان د فکر سره، د انسان د طبیعت سره، د انسان د مزاج سره ټول برابر دي. زه دا خبره وکړم بیا مخکې بلې دمې طرف ته لاړ شو، که چېرې دا خبره هم زما شاید چې پروګرامونو کې کړي وي، که تاسو وګورئ خره غوښه قرآن کریم او احادیث مبارکه او د حضور مبارک شریعت د خره غوښه حرامه کړې ده، دارنګې د خینځیر غوښه حرامه کړې ده، دارنګې د درندګانو غوښه حرامه کړې ده، دارنګې چې چیړ پاړ واړله څومره ځناور دي، او که د پنجه باندې خوړونکي او نیونکي هغه دي مارغان دي، هغه اسلام حرام کړي دي. هغې وجه دا ده چې څوک د چا غوښه خوري، نو هغه په مزاج کې مو مغسیز راځي، چونکې خینځیر پلید دی، خبیث دی، بے حیا دی، نو اسلام منع کړو. چې کچرې دا څو خوري، انسان په مزاج کې بے حیایی راځي، خباست به راځي، پلیتی به پکې راځي. تاسو وګورئ چې کم غیر مسلمه داسې زونه خوري، نو د هغوی د زندګۍ حالات او واقعاتو نه تاسو ښه خبرې چې هغوی څومره بے حیات ژوند تیریږي، هغوی څومره د انسانیت د دایرې نه بهر د هغوی ژوند روان دی. دارنګې چې کم چیړ پاړ والا، مثال شیر شو، چیتا شو، او دارنګې لیوه شو، که چېرې دا انسان د دې غوښه خوري،
نو انسان مزاج کے سخت والے راضی انسان مزاج کے بہ خون ریزی راضی آل لڑی کئی چبیا داسی ظلم پک راشی نو اسلام داسی ظلم د پارا حرام کڑی دی او کچری تاسو گورے گڑ شوا چیلے شوا غوا شوا داغی پ مزاجنو کے داسی ظلم نشتا کا غوا دا او کا گڑا دا او کا چیلے دا او کا اوخ دے داغی پ مزاج کے چی کم د چیڑ پاڑ دے د ظلم دے جبر دے او دارنگے کم خاصی کم سی زونا قبیح گن لے کی گی بد گن لے کی گی نو دا پا دے زناور کے نشتہ اسلام جائز کری دی نو زکی مونگ استاسو اگے د پارا اگا خوراکم کو دا غپ مزاج کی اوم دارنگے زمونگا اسلام چی دا دین فطرت تے د انسان د مزاج د سوچ و د فکر برابر دے نو خبرم دے پورا کولا دوستانو چی الحمدللہ مونگ دین اسلام دا یو فطرت والا دین دے فطرتی دین دے د انسان سره برابر موافق دین دے نو پکار دادا چې مونږ کا غم وی کا خوشحالی وی مونږ ته چې حضور مبارک کم تعلیمات پر خود دی پکار د چې پاغي باندې مونږ عمل وکړو دا غي عمل به مونږ ته 100% کلیئر او د کامیابی ریزلت پر راضی څنګه برازی قرآن کریم آیاتونو د روایتو په تناظر کې اوسو خبرې کو خو چرته بزینا د مین آباد دوباره راځو دوستانو بیا هرکلی او ستړي مشي وایو کچری مونږه خبرې طریقو د حضور مبارک د طریقو په حواله سره د حضور د پیروي په حواله سره د حضور مبارک د چکم تعلیمات دي د مونږ د مزاج او د فطرت مطابق دي نو پکار د چمونږه هغه خپلو کچری تاسو دوستانو وګورئ نو قرآن کریم فرقان حمید کې چې چرتم د رب العالمین د اطاعت ذکر راغلی نو ورسره د الله تبارک و تعالی د خپل نبی د اطاعت حکم فرمایلی دی واقع وجه دا ده لکه څنګه قرآن کریم یو آیات کریمه به زه تاسو ته وړاندې کم رب العالمین ارشاد فرمایي من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د لکه څنګه ما عرض کړی و څلوېښت قرآن کریم کې څلوېښت آیاتونه 40 آیاتونه داسې دي چې په هغې کې د اطاعت ذکر راغلی او په 40 کې چې کوم 22 آیاتونه داسې دي چاغې کې د الله پاک او د رسول پاک د یو ځای د اطاعت ذکر راغلی او بیا 18 ځایونه داسې آیاتونه داسې دي چې په هغې کې د الله پاک د اطاعت ذکر نشته د حضور مبارک د اطاعت ذکر راغلی گویا په کمو ځایونو کې چې اطاعت دی نو د الله تبارک و تعالی د اطاعت سره د تابعدارۍ سره د حضور د تابعدارۍ ذکر شته 22 آیاتونو کې خو چې کم ځای کې 18 آیاتونه دي الته د الله پاک د اطاعت ذکر نشته بلکې الله تبارک و تعالی د محبوب اطاعت ذکر دی هغې وجه څه ده هغې وجه هم دا ده چې مونږه تابعداري د الله پاک مونږ څنګه وکړو نو د الله پاک تابعداري د حضور تابعداري مقرر کړې شوه د حضور تابعداري دا د خدای پاک تابعداري وګڼلې شوه ځکه قرآن کریم فرمایي چې من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د حضور اتباع او تابعداري وکړه اطاعتو کو د په حقیقت کې د رب العالمین تابعداري وکړه نو اوس د حضور تابعداري د الله پاک تابعداري ولې ده ځکه چې مونږ خو به منځونه کوو مونږ به عبادتونه کوو مونږ به خوراک کوو اخیستل به کوو خرڅول به کوو لین دین به ساتو ښځې خاوند ترتیب دی د بچو د لورګانو ترتیب دی د رور او د پلار مسلې دي او دغې ټولو سیزونو نه خو الله پاک منزه دی الله پاک خود دغو سیزونو نه پاک دی نو اوس د الله تابعداري څنګه ده نو الله تبارک وتعالی حضور راولېږلو او د دې دپاره چې تاسو ای بند زما بندګانو چې ما حضور درته څه وایي که د پلار په هکله د مور په هکله بچو په هکله ښځې په هکله کاروبار په هکله روزګار په هکله حلالو په هکله حرامو په هکله خوړو په هکله تګ را تک په هکله اود کېدو په هکله راویښېدو په هکله تعلقاتو په هکله جومات تلل راتلل بازار ته تلو راتلو د میلمانو چې د ژوند کوم یو حیثم تاسو اخلی نو رب العالمین وفرمایل چې تاسو زما د حضور تابعداري وکئ او د تابعداري په حقیقت کې
د رب العالمین تابعداري ده. ځکه چې مونږه چې څه طریقې کار کوو نو د بشر او انسان چې پیغمبر مونږ ته څه کړي مونږ به هغه سې کولی شو. نور خو نه مونږ الله پاک لیدلی شو، نه د الله پاک خبرې اورېدلی شو، نه د الله پاک براه راست پیغام اورېدی شو. نو دې وجه نه حضور مبارک تذکره په 18 آیاتونو کې یوازې ځان لا وکړه، او په 22 آیاتونو کې الله پاک د ځان سره د حضور اطاعت وکړو، او په 18 کې یوازې د حضور اطاعت وکړو، او بیا د حضور اطاعت ته خپل اطاعت فرمایل. دا په دې بنیاد باندې چې انسانان کچرې رب العالمین ته را رسیدل غواړي، د خداوند قدوس رضا حاصلول غواړي، د رب العزال خالق کائنات محبت حاصلول غواړي، نو د حضور مبارک اتباع او د حضور مبارک تابعداری چې دا ضروری ده. د دې د وجې نه قرآن کریم یو بل آیات طرف ته ځم، او بیا به لږ یو خبرې طرف ته لاړ شو. رب العالمین ارشاد فرمایي، قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله ویغفر لکم ذنوبکم. الله پاک ارشاد فرمایل چې اے زما بندگانو، اے محبوبه ته زما بندگانو ته ووایه چې که څوک دا وایي چې الله پاک د مونږ سره مینه ده، او څوک دا وایي چې الله پاک سره زموږ مینه ده، نو کچرې د یو بل د مینې دعویدار وي، او څوک دا وایي چې مونږ د الله محبوبان یو، مونږ سره مینه ده، او څوک دا وایي چې مونږ د الله سره مینه ده، نو خدای پاک رب ذوالجلال د الله د مینې د پاره یو معیار کېښودو چې که څوک په دې خبره کې رښتونی وي چې د الله مینې دعوه څوک لري چې ما هم ورسره شته او ما سره هم شته، نو حضور مبارک ته رب العالمین فرمایي چې ته دغې خلکو ته ووایا چې څوک زما د مینې او د خپلې مینې دعوېداري کوي، نو ته ورته وفرمایه چې فتبعونی، نو تاسو به زما اتباع کوئ، زما تابعداري به کوئ. الله حضور ورته فرمایي، د حضور مبارک ورته فرمایي د رب العالمین طرف نه چې تاسو زما د حبیب تابعداري وکړه، نو بیا د ستاسو خبره درسته ده. که تاسو وایي چې مونږ سره د الله مینه ده هم درسته ده، او که تاسو دا وایئ چې مونږ د الله پاک سره مینه ده، دا خبره به هله درسته وي چې کله تاسو زما د نبی په طریقو باندې روان شئ. یو اتباع ده، یو اطاعت دی، معمولی غوندې فرق دی. اتباع د چا قدم د پاسه قدم ایښودو ته اتباع ویلی شي، اتباع د چا د قدم د پاسه قدم ایښودو ته اتباع ویلی شي، چا په نقش قدم باندې روانېدو ته اتباع ویلی شي، او اطاعت د چا خبرې منلو ته اطاعت ویلی شي. یعنی ګویا کچرې مونږ ساده الفاظو کې داسې ووایو چې که څوک دا ووایي چې د چا خبره څوک ومني دا اطاعت شو، او د چا خبره باندې عمل وکړي هغه اتباع شوه. یعنی د حضور په عمل باندې عمل کول اتباع ده، او د حضور خبره منل دا اطاعت ده. نو ګویا رب العالمین خالق کائنات دواړه سیزونه مونږ ته ذکر کړل چې یوازې منل خبره نه ده، چې تاسو به د حضور اطاعت کوئ، منل به کوئ، منلو سره به اتباع کوئ، عمل به هم پکوئ. نو ګویا حضور اتباع او د حضور اطاعت دواړه لازمی دي، د حضور نقش قدم باندې روانې دل پکار دي. اسې د یو مثال عرض کول غواړم، او هغه ده تفصیل بگه زیات ته، خو صرف په دغه ټکی باندې لږ تاسو پویل غواړم چې الله پاک مونږ ته په کومو کومو ټکو باندې د حضور لار رانیولو دپاره کم کم ټکی استعمال کړي دي، کم الفاظو رب العالمین د مونږ د پوهې دپاره انتخاب فرمایلی دی. هسې یو مثال عرض کول غواړم. حضور مبارک دا زړه ارزو وه چې خانه کعبه شریفه دا زمونږ د کیبله جوړه شي، او بیت المقدس چې د 124,000 کم و بیش پیغمبرانو خانه کعبه و کیبله وه، نو هغه د بس 18 میاشتې وه، او بیا د حضور مبارک ارزو د ډیر وخت نه دا وه چې زمونږ خانه کعبه او بیت الله شریف جوړ شي، زمونږ قبله بیت الله شریف جوړ شي. نو حضور مبارک مسجد قبلتین چې څوک عمرې ته تللی وي، مدینې منورې ته، څوک حج ته تللی وي، نو هلته یو مسجد قبلتین وي. مسجد قبلتین دا وي چې حضور مبارک ولاړو د بیت المقدس شریف طرف ته. زما چې کوم شهر راځي نو دا بیت المقدس راځي، زما ښي طرف ته قبله دلته راځي چې کوم سټوډیو کې زه ناست یم. او هلته چې کوم تفصیل خو پکې زیات دی، خو لنډه به دا ووایم چې خانه کعبه شریفه په مدینه منوره کې داسې راځي چې بالکل په اپوزیټ، زما لاسونو ته ګورئ، زه تاسو پوهې دپاره وایم، دا خانه کعبه شریفه ده او دا بیت المقدس دی.
نو چې حضور مبارک کلا منز ته ولاړو نو بیت المقدس ته ولاړو چې د دې بالکل په اپوزیټ په شا باندې بیت الله راځي. حضور مبارک د ماسپخین یا مازیګر منز کړو نو ال دوه رکاته کړو دوه رکاته پاتې وو. الله پاک وحی نازل کړه او وی فرمای چې ته د بیت المقدس نه مخ وګرځوا بیت الله شریف ته. نو لازمه خبره چې مخ را وګرځي، مثال طور پر مخ حضور را ګرځول وای نو شاته خو پسې اصحاب کرام ولاړو، شاید پسې اصحاب کرام ولاړو، او که اصحاب کرام مخ ګرځول وای نو بیا خو مقتدیان مخکې راتلل او امام وروستو راتلل. نو طریقه سوا حضور مبارک دغه مقتدیانو ته ولاړ دی په جمع باندې، چې کله قبلې د اړولو حکم وشو نو حضور په منځ کې داسې روان شو، داسې روان شو روان شو روان شو دیخوا راغی، حضور مبارک مخ دیخوا را واوړې دو. اوس په منځ کې اصحاب کرامو اتباع مثال زارس کول غواړم، او چې کوم اصحاب کرام په جمع باندې ولاړ د هغوی مخونه خو داسې پاتې شول او حضور داسې راغی، دې ته اتباع ویلی شي. اصحاب کرامو ته نه حضور فرمایلی چې قبله بدله شوه، نه ورته آواز کړی او نه دوی ته د وحی اندازه لګېدلې ده، خو حضور مخ دیخوا د دې ځای نه دیخوا راغی. اصحاب کرام په مانځه کې راتاو شول، دا خیرینی صف چې دا اولنی جوړ شو، او دا اولنی چې دی طرف نه دا خیرینی جوړ شو، ټول په خپل صفونو کې حضور مبارک پسې راواوړېدل. دغې قدم پسې قدم اېښېدو ته اتباع ویلی شي. او بیا یو بل حیرت انګیز مثال، چې کله ماسپخین منځو شو، بعض روایتو کې ماسپخین دی بعضو کې مازیګر دی، خو چې کله لږ تاریخ جایزه واغستلی شي نو راجح قول د ماسپخین راځي. خو بهرحال مونږ به وایو دې طرف ته به نه ځو. دغې منځ چې کله اصحاب کرامو د حضور پسې منځ وکړو، خانه کعبه شریفې ته وکړو او د بیت المقدس شریف نه مخ وګرځاوه، نو حضور مبارک اصحاب کرامو کې یو داس صحابي مو چې هغه کور له روانو، ماسپخین منځو شو، په مازدیګر منځ کې په بل جومات کې چې کوم حضور دې ته مسجد قبلتین ویل شول، ځکه چې دواړو قبلو طرف ته منځ پکې شوی، چې دې جومات نه او کور طرف ته روان شو نو په لاره کې بل جومات راتلو. په دې جومات کې کسان مازدیګر مانځه باندې ولاړو، دا صحابي ورته فرمایي چې صحابو تاسو ته پته نشته چې تاسو اوس بیت الله بیت المقدس ته مخ اړولی دی، او هلته ما د حضور پسې جمع وکړه او هغه حضور مبارک خو د بیت المقدس نه بیت الله ته مخ وګرځاوه. یاد دغه صحابي الفاظ ویلو، او په همدې دوران کې دا صحابو کې چې کم امام مخ کې او مقتدیان پسې وو، همدغه امام واپس راتاو شو بیت الله ته مخ کو، او چې کم شاته کسان مقتدیان ولاړو دوی هم د حضور مبارک د آواز اورېدو سره د بیت المقدس نه مخ وګرځاو او بیت الله شریف ته مخ وګرځاو. دا وجه علما د دغه اتباع وضاحت کوي چې دا اصحاب کرامو زندگی دومره خالصه مخلصه د حضور په نقش قدم باندې روانه زندگی وه، چې اصحاب کرامو ته یو بل یو عام صحابي آوازو کو چې د حضور قبله بدله شوه، خو دغه اصحاب کرامو ته اول نه پته وه چې حضور خوښه دا وه چې قبله بدله شي قبله بدله شي، خو لیکن هغوی چې څنګه آواز واورېدو قبلې آواز بدلېدو سره اصحاب کرامو د حضور په نقش قدم باندې او قدم کې خودو دې ته دوستانو اتباع ویلی شي. د چا خبر منل دا اطاعت دی، او د چا خبره باندې عمل کول په هغې باندې روانېدل دا اتباع ده. نو اصحاب کرامو زندگی کچره مونږ وګورو نو دا غوی زندگی دا د اتباع هم یو معیار دی او د اطاعت هم یو بیمثاله معیار دی. نو خرس مدا دوستانو دغه ټولو خبرو کې زما مقصد دا دی چې مونږه ولې د مغرب نه متاثر شو، ولې زمونږه د نورو دینونو نه یا د نورو مذهبونو نه یا د نورو کلچرز کم دی، د نور چې کم د معاشري کم خوشحالیانو اصول دی غمونو اصول دی هغې نه د ولې مونږ متاثر شو. مونږ دپاره رب العالمین داسې نبی را لېږلی دی چې هغې په ژوند په حق لبانې رب العالمین فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، د ستاسو دپاره د الله په رسول په زندګۍ کې یو بهترینه نمونه پرته ده. خبرې خو آسانې وي، زه خبرې بیانومه دومره څه مشکل نشته، خبره د عمل کولو ده. مونږ به دا دعا لرو یا رب کریمه د ستا د حبیب د بهترینو اعمالو په توفیل باندې اتباع او د اطاعت په توفیل باندې خدای پاکه مونږ د محبوب کریم اتباع او اطاعت او محبت نصیب فرمای. امین یا رب العالمین. وړې د مې طرف ته ځو، چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا راځو.
دوستانو خبرې ترې روانې وي د حضور مبارک د پاکې زندګې اتباع په حواله سره، او کلم چې دا خبره بم زه ضرور چیړم، اگر چې مونږ پروګرامونه دي کیږي ټولې خبرې به کوو ان شاء الله، بار بار به کوو زمونږ د حضور مبارک د اتباع او د اطاعت. کله نا کله دوستانو تاسو سو غلط نکی، زه خو سیم نه، خو کله نا کله دوستانو یقینو کې ما باندې داسې وسوسې د بعضې پوسټونو راشي، شیطان وسوسې راواچوي، خیال او تصور م ګډوډ کی، سره د دې نه چې دوه درې تور ټکو سره د الله د دین سره یو ادنا غوندې یو نسبت هم شته، مونږ هم په بعضې وسوسو کې مبتلا شو د بعضې پوسټونو د وجې نه. کله نا کله څوک وایي چې دنیا کم ځای ته ورسېده، او دا وګوره چې مسواک به یو لویشت به وي، او د کچنې ګوتې نه نری به نه وي، او دارنګې دې نه مضبوط به وي مسواک به داسې، دنیا کم ځای ته ورسېده او مولایان وسم لګیا دي، او د مسواک د سایز باره کې پوښتنه کوي، او څوک به دا وایي چې دا دنیا کم ځای ته ورسېده، مولایان وسم وایي چې سړو دپاره پیسې اوچتول پکار دي چې ګیټې ښکاري، او دارنګې دنیا کم ځای ته ورسېده، او دوی وسم وایي چې صف کې به دومره صف ځای به پرېږدې پکې، او مونځ داسې دی او دنیا کم ځای ته ورسېده، او دا به وایي چې دا په اخیستو خرڅېدو کې داسې مکرو دی او دا پکې نه دی مکرو. نو دوستانو یاد ساتي داسې خبرې چې څوک هم کوي پوسټونه راځي، او ما لکه څنګه خپله خبره درته وړاندې کړه چې مونږ غوندې کسان هم په بعضې پوسټونه په تزلزل کې یا په سوچ فکر کې واچوي چې دا وګوره دا خبره مې وشته، خو شیطان وسوسه راولي، بس وسوسې راتلو سره مونږ دا وایو چې 1400 کاله بعد یو څوک راوچتېږي، او هغه د دین اسلام او د حضور د اتباع او د حضور مبارک د تابعداري د تعلیماتو د سنتو د مستحباتو باندې خبرې کوي، یو ناقص انسان، یو کمزور د عقل د فهم د علم د دینداري د قربت الهي او د دین، یو عاری او ډیر بعید او لرې انسان دا خبرې کوي د هغه هستې د تعلیماتو مطابق چې کومه هستې په عقل باندې کامله، په حسن باندې کامله، تعلیماتو باندې برابره، خپل پردو اغیارو خپلو امتیانو 100 کې 120% منلې، چې کومه هستې یعنی قدم په قدم باندې برکات وي او کمالات وي او انسان ته کامیابی میلاویږي، په داسې هستې په تعلیماتو باندې که څوک یو تنقید اوچ تنقید کوي او څوک ګوته اوچتوي، نو دوستانو دې طرف ته تاسو مزئ، او هیڅکله که دنیا هر ځای ته ورسیږي زموږ د محبوب سنت او زموږ د محبوب کریم طریقې چې دي دا به مونږ بیانو، عمل کې به ډېر کمزوري وو، خو لیکن دین سپکاوي ته دا مونږ تصور هم نشو کولی چې مونږ دین ته څوک سپک وګوري، او یا د دین سپکاوي کتلو په وخت کې مونږ به خاموش پاتې کیږو، نه، بلکې د دین اسلام کا هر یو سیز دی، د دین اسلام چې څومره تعلیمات دي، او دا چې دا کم خبره ما اوسوکا چې دین کم ځای ته ورسېدو، او دوی داسې خبرې کوي، مولایان او جومات ملاګان چې دي دا په ممبر باندې وسم لا زړې خبرې کوي. یاد ساتئ که دنیا هر څومره هم نوې شوه او دنیا هر کم ځای ته ورسیږي، زموږ چې کم زوړ دین دی او زمونږ چې کومه زړه عقیده ده، دا به مونږ په یو قیمت او په یو معنا باندې نه کمزوري کوو او نه به ورته کمزوري ګورو. وجه دا ده چې داسې فتنې را روانې دي، او ټولنه غټه ګیله. زه به دا ووایم چې د کم کسان په ملاتو په جامه کې، یا د مفتی په جامه کې، یا د قاضي په جامه کې، یا د انجینیر په جامه کې چې څومره کسان راوتلي دي، او د دین بعضې خبرو ته سپک ګوري، دین په بعضې خبرو باندې دوی تنقید کوي، او تنقید ولې کوي دوستانو تاسو ته پته شته؟ غالباً چې تاسو ته پته نه وي، هغې وجه دا ده دوستانو چې کم کسان تنقید کوي زموږ دین په خپل عقل باندې تلي، زمونږ هغه لوی دین، زمونږ لوی دین په خپل عقل په تله باندې تلي، او د انسان د عقل تله چې دا ډېره زیاته واړه ده، دومره واړه ده لکه د سرو زرو تله، د سرو زرو تله دومره واړه ده، او د دین اسلام چې کم یو حجم لري، کوم مقام او کم معیار لري، هغې د پاره لا تله نه ده پیدا شوې، د دومره لوی دین دی. نو هغه لوی دین تعلیمات
د سرو زرو په تله باندې د انساني عقل په تله باندې تلی د دې وجه نه بعضي اوقات د بعضي خبرې د عقل نه خلاف کاری نو موږ به صرف ساده الفاظ وایو. دین اسلام کې حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ حدیث پاک دے دے مشکات شریف حدیث دے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چکہ پا دین کے عقل چلے دے یعنی دا دین احکامات مونگ دا عقل پا تلہ باندے تلہ لے چھ برابر دے منلے چھ نوی برابر بیام نمنلے نو حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چھ بیا پا دین اسلام کے کا عقل سزے وے نو مونگ با پا موضوع باندے پا تلو باندے مسا کولے او حالانکه اسلام وایي چې د موضوع باندې چې کله مسه کوي نو د ګوتو نه سر نه راونیسئ او پونډۍ طرف ته په دې ګوتو په سرونو باندې مسه وکئ. فرمایي چې مسه خو د خپې په تلي باندې پکار وه ځکه چې په ځمکه باندې مونږ په تلو باندې ګرځو نو چې دې نه دا پته لګي حضرت علي رضی الله عنه فرمایي چې په دین کې به عقل نه چلئ دا نه چې د دین د عقل خلاف دی نه دین د عقل مطابق دی خو که د ما او دستا عقل دین ته ونه رسېدو نو دین به فالو کوې دین به منې دین ته به درانه ګورې او عقل له به بیا چوټي ورکوې د ګرمیانو چوټیانې د ګرمیانو چوټیانې درې میاشتې وي نو د لحاظه د ګرمیانو چوټیانې به عقل له ورکوې ځکه چې عقل د دین پیمایش نشي کولی عقل او د دین په منځ کې ډېر لوی ډیفرنس دی ما څنګه عرض وکړو پوهې دپاره دین تله چې د عقل تله چې دا د سونی والا وړه تله ده او د عقل چې کم حجم او کم معیار دی دا ډېر زیات لوی دی په دغې وړه تله باندې دین نه تللی کېږي او که چېرې چا وتللو نو لازمه خبره تله وړه ده دین لوی دی نو لحاظه بیا به تا پکې شکوک شبهات به پکې راځي او بیا به دا مسلې علما درته بعضې شرپسند به درته دا پیدا کوي چې دا وګوره او دا وګوره دا به وجه څه وي په عقل باندې بې تلي او بیا چې کم کمیونیزم دی او کم کمیونیسټ دی یا کم داسې روشن خیاله خلک ځان ته وایي او یا کله ناکله شیطان در باندې وسوسې اټیک در باندې کوي نو په دې وخت کې به دستا عقل به دین ته متوجه کړي او ډېرې خبرې به زما او دستا عقل نه مني. او اس یو مثال کا زه ووایم شاید چې خبره بیا په الفاظو کې بل طرف ته لاړ نشي خو صرف یو ساده مثال عرض کوم د پوهې دپاره په دې کې زما څه نور بل غرض نشته پوهې دپاره عرض کول غواړم. دوستانو یاد ساتئ انسان چې کم اوبو نه جوړ دی دا په دې چې دا پلید دی که پلید نه په دې کې علماو اختلاف شته. بعضې علما وایي چې دا د انسان چې کم اوبو نه پیدا دی دا پلید نه دی. بعضې علما لکه امام شافعي صاحب فرمایي او تشو د سماته چې دا پلید ته په څلورو مذهبونو کې څه کوي چې بل اتفاق په دین کې د تشو د سماته پلید ته اوس تاسو ګوره چې کم شي کې اختلاف دی نو هغه باندې د هغه په بدن نه په وتو باندې ان اسلام وایي چې غسل فرض دی غسل فرض دی او تشو د سماته باندې او دس فرض دی په کار داوا چې تشو د سماته سوکو کې ځکه چې ډیر پلید ته په کار د چې انسان غسل وکي او چې انسان د کومې ماده منویه نه پیدا دی هغې کې څه لږ تخفیف موجود دی پکار ده چې انسان اودس وکړي یا اودس هم نه کولی خو دین هم دا پته لګي چې دین اسلام دا په عقل باندې نه تلی دین اسلام چې دی دا د عقل او د دین اسلام په منځ کې د ځمکه او اسمان په منځ کې مسافت فرق دی. غرض مدې دوستانو چې د اخر کې پروګرام په اخر اخر کې مدا خبره ځکه کوله چې مونږ ته الله پاک او رسول پاک ارشاد فرمایلی دی چې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني بس چې کوم ځای کې د عقل کار کوي او که عقل د کار نه کوي د حضور پیروي به کوي که څوک ورته زوړ دین وایي او که څوک ورته نوی دین وایي او که څوک ورته چې دنیا اسمان ته وخته او که دنیا عرش ته وخته دې طرف ته مونږ نه ځو مونږ به د خپل نبی پاک تعلیماتو ته درانه ګورو او د حضور مبارک تعلیمات د خپل وس مطابق به مونږ په هغې باندې عمل هم کوو د حتی الامکان به د الله پاک د دین د درناوي کتو سره سره په هغې باندې د عمل کولو کوشش به کوو که زمونږ ظاهري زندگی ده که باطني زندگی ده که زمونږ معاملات دي که زمونږ معاشیات دي او که زمونږ کورني معاملات دي او که د روزګار معاملات او د خرید و فروخت طریقې کار دی دا ټول به د الله پاک او د رسول پاک د تعلیم مطابق د جوړولو کوشش به کوو. امید دی چې مونږ په دغې ټولو خبرو باندې پوه شوي یو ډېرو خبرو طرف ته ما وضاحت وکړو خو لیکن د کمې خبرې وضاحت مو وکړو د هغې طرف ته ما زه تاسو ذهن بونتلو صرف په دې بنیاد باندې چې هسې یو هغې نه
فتنه جوړیږي خو د اصلاح د پاره یو څو خبرې بیان شوې. الله کریم د مونږ له عمل کولو توفیق نصیب فرمایي. سبا پروګرام د ترجمې زیال قرآن به وي، په هغې کې به یو ځل بیا سره ملاویږي. هغه وخته پورې اجازه غواړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.